ഇതുതാ കേട്ടാ, കൂട്ടോ ഏതൊക്കെ ഇട്ടാ ഏതൊക്കെ ഇട്ടാ കൂട്ടാ ചിന്താനാ കൂട്ടാ. ആ കമറ ഏതോ قرآن شریف میں دا معنی کنه معنی نه را خود تا پاتا دو شایسته چلویر کسون یه گول مل گریو کسان پلتا برسید سکای دری کسان نور مرگرو دری کسان گلو دری مرگرو دری گلو دری مرگرو دری هلو ملک گل رو لی هلو سکر بار بار مانا دو کسان نور نشم خاجب کئی لی دو کلا کلا دیا تاوز کی پلمی اکتر دو متا پدا خوان رو کبی کسان دو زیشانا ملګریو ډبل کې صحیح صحیح دو نه ته مو ته د هغه ویلر لګې څه نه مېږي د پشې وکاره ویلر لګې ښکلی سړی چې ویس دا هغه ته د قرآن کړلی دا مو ډیټار شوی دی نیم یو تا کړو ملګرو ډبل دی ډبل دی ملګرو خزو یا ڈبل مرگو ڈبل ٹیپ تیس کے یار ڈبل کی پریو مرگو ڈبل ٹیپ دسا کئی دائب دسا ڈبل ٹیپ تیس کے یار ڈبل کی پریو کے مر کرو ټول ډبل ټیپ دې سره کوي ملګری ټول ډبل ټیپ دې سره کوي افغان ټیم جانا ټول ډبل کې صحیح جان پټبل کې جان پټبل کې اومه دې اومه یې مرګر یو ډبل کې صحیح ملګری یو ورکه ورکه دا ډبل کې اومه دې جان خادو اسا زویا زویا نشته چې ولا کې بیا صحیح دو تنی دې سره په ټینګه ولا مې ټول ډبل ټیپ کې ملګری یو نو مګر ډبل ټیپ دې سکه مرګر داتې سس کې سرګټ ویل ګټ سکه ایسه کې آ والا دا داسې ذهني مریضي ته په دوشه وی دوه خلنه مې داسې کې ساو ځي کنا چا دې هیڅ دی و دی ویلو ور نه وی بس امنا غ خلق خپاشي او کیسه خله نر نوزي نمو کا وکنا د سګل د خبرې کنټرول کا بچا زړه ما زر کا سخت ګنا ته کینی ته دا داسې ورځ نار والی چې زای مسلمان سړي زړه زور کن کنه چې څه خپا کم مو د خدای په غاده کې په منځ کې دې کی سیدو خدای ز دکنا چې کلا کلا ټوک او بار په میدان روډ نه رمې چې څه جا کولو خبر ا نه خاخ دا سیا وخت په ناکه په غزا کې کړی صحیح مې دته په پښتو د یان کا په انګریزي د یان په دا نه گیستا په خبر غرزه کوي ګم نه غره دا غلطه